او یاد دیوی چی د شمو دغه مراسم چی د جاپانی ول اصل افغان انجینیر ډاکټر ناکامورا په ویار او د په مراسم نیول سوی د دا زله کلاب لا چمن فیتیم له جانبه د نر مولا بادر مولا مولا بیرام اخوند په مشري او قیادت کې ترسره کیږي. نو البته هغه شعر ترازو شعر داسې دی چې البته شعر داسې دی چې ای پردیس کاکا مراده، ای نامراده با مراده، ته چا ویل افغان سه، ای پردیس کاکا مراده، ای نامراده با مراده، ته چا ویل افغان سه، او تربر د تور شیطان سه، ملو د شتونو تسا ورکړه، اوبه ورکړه، رڼا ورکړه، ای نامرد کاکا مراده، ته خبر نه وې چې دلته د باروتو باران اوري، د ګلونو کښت ګنا ده، د غنمو کر جفا ده، د یزید او شمر جنگ دی، د یزید او شمر جنگ دی، د پرنګ بیننګ نیرنګ دی، دلته ځان له ځانه تښتي، ژوند له خپله ژونده تنګ دی، چې تا اوبه راوړې اوبو ته، چې په وینو مینځي وینه، عادت سوي په وحشت دي، خرڅوي په روپو مینه، ای نامراده با مراده، لیونۍ کاکا مراده، تا کونړ څله ایسار کړ، تا خو باج د تورلی دا خو باج د تورلینګو و، تا ګمبیر څله آباد کړ، دا خو راج د ویرانو و، تا رڼا څله راوړله د ببو و کورو ته، تا خندا څله شندله نړېدلو هدیرو ته، څه پایده له ها مسجده چې ابلیس یې امامت کړي، چې امید له ها څه امید له ها مکتبه چې شیطان یې کتابت کړي، تا سپیره دشته جنت کړه، خو دوژخ یې همسایه و، تا له خاورو زر اخیستله، خو شامار پر خزانه و، چې ګاوند د جهنم کې جنتونه جوړوي څوک، چې د تور شپې سکوت کې د رڼا اذان کوي څوک، چې واکمن ته چې و امن ته څوک ژمن وي، د توپک ذاتي دشمن وي، د هغویو سزا دا ده په مذهب د یهودیانو، د سپین پوشو سعودیانو، د تورمخو پنجابیانو، د بې علمه ملایانو، د دوژخ د دربارانو، د فرهنګ د شیاطینو، د اورنګ د میراثیانو، ته کافر جلال آباد سوې، دی مؤمن اسلام آباد دی، ستا وژل یې اجتهاد دی، دا جهاد و دا جهاد سو، خیر خیر خپه خپه نسی، ای ملنګ کاکا مراده، رب دی لارې که ګلونه، پرښتې کړي اوازونه، ته انسان حسن د مینې، دی شیطان د نفرتونو، ته غازي د حق د لارې، دی مرتد د تورو هیلو، دا د خیر او شر جګړه، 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 تر ما شر بغتیږي، د حابل قابل کې صد وار په وار به تکراریږي، ستا باغونه به راشنسي، ستا نیالګي به ګلان راوړي، ماشومان به خدای را لوی کړي، د وطن انسان به یو پوی کړي، مست کونړ به په خندا وي، په ګمبیر کې به نڅا وي، ټول به دا سندره وایي،
Nakamura de zindabad vi, de insan mina de talvi, harar zashti de insan vi, lui afghan de tol azad vi, uraz de sh kal de abad vi, kakamura de bamurad vi, ruh de shad, kur de rizwan vi, ruh de shad, kur de rizwan. Ich bin nicht.